اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم ناصر جلیل دی. ډي ایچ اے کې ما ریسنټلی کورس خپل ځان له خیره سره جوړ کړی دی. نو دلته د بجلی ډېره غټه مسله وه. یو خو ډي ایچ اے دوه موږ ته ایکسپرس فیډر لګولی دی، خو هغې باوجود دلته د میټرو مسله وه، د بجلي لوډ د بلونو د ډېره غټه مسله دلته جوړه شوې وه موږ ته. نو د دې سلوشن اینڈ مووینګ ټورډز گرین سیسټم، نو بس الله هډ بین ویری کایند او موږ دا سولر سیسټم هغه کړلو جي. دا زموږ دوه پیسز هغه دي د خیره سره، زموږ چې کې وي والا دوه انورټر دي او دې سره موږ 20 چې کوم زموږ جالې هغه پینل دي، 20 پینل موږ ډبل ګلاس پینل لګولی دي 540 واټ. نو دیٹ از مور دین سفیشینٹ اینڈ اشفاق's سولر سلوشن ډېر ښه طریقې سره، ډېر یو پرسنلایز ټچ سره، یو پرسنل خپل هغې کې هر یو شي سره انوالو سروس چې یو سیسټم انوالو شي، هغې نه پس دوباره دورال ډېر ښه طریقې سره ایم مور دین سیټسفاید اینڈ زه هر چاته همدا وایم چې بس وي نو سولر سیسټم طرف ته راتلل پکار دي. ونس اگین تھینک یو ویری مچ. اور اشفاق صاحب ستاسو ډېره خاص طور په ډېره مننه.